بسم الله الرحمن الرحيم. ده یو ځل دوبه ته چا بوتلو دا یو په د پانه ربیسته نو زه را له ګولې و بیا افته کې راو تخته ده مېرمانه لګي دوبه ټوله خدای پر باندې چرې په پتلونو نه جانګو کې بغیر دې دل پنې کرو کې او په بنینو نو کې بغیر دې دې ټول په بارکیت کې بازار کې سړک پر وډونو مې دا خلک مونږ جمعه تم کې دوه دې نظر لګي دې ایمان نه خلاصای رو تخته ده خیر چې راسته ما مرګرو ویرا مونږ خو ته په ډېر شوق راسته وي چې چکر بوله مې تاسو دوه خزو لراوستم دلته چکر لګوم ویناو شاپینګ ده لکو یو غټ مارکیټ دی مې زه نه ځم شاپینګ نه تاسو باندې څه خواږه لګي هغه رانواله وینا تا بوزو وی سار وختي رشنی دلته یو مارکیټ تیر دلو چې څه درته وایي او واقعي سار دا خلک ودي مونږ چې هغه دغه ته لاړو هغه مارکیټ ته هغه پلازې ته نو هغې کې لفټونو بلا لفټونو پکې نو ما سره پټکې والې ما سره مرګر وي لفټ ته وختلو چې لفټ هغې بټن واله په یو دغه کې ودرېده فلور کې او یو توره افریقی ممالک یو ښځه را دننه شوه یا صیبه ډېره غټه ښځه وه درنه او نه کمیسو نه پرتو صرف په دې سینه د پاسه یې هغه لکوټې غوندې ټوکړه تړلې وه او بین الفخذین دروانونو منځ کې یو درې ګوتې ټوکړه به وه یا درې به وه یا به دوه ګوتې یا څلور ګوتې دا د دې رونونو په منځ کې راننوته نو خو مونږ خو یې څوک غیر اختیاري نظر ولګېد زر مې مخ بل خوا ته او ما بې اختیاره وې انا لله و انا الیه راجعون خفه شو دا مې خولې نه ووتل یاره چې دا مې د خولې نه وختل هغې څه وې وا وا هغې وې لا حول ولا قوه الا بالله وایي مې ښځه خو مسلمانه ده ما خو دا سو کافر لکه لا حول ولا قوه خو مسلمانه وای و خدای دې به خو باسا لا او کنزلې ما ته شروع کړل ما دا خبره په بد او ستاینا لله ولي ما څه ګناه کړې ده انا لله دې ولي وي ما پر ما څه ګناه کړې ده چې ته انا لله وې او په ما تعجب لا حول ولا قوه او دا سي کنزل چې زتا سو ته نشم وي او دا سي تیز عربه کې لګیا و چې په عربي هم تیز او کنزل ته خدای دا سو په جنجال وړي بس په زور بټنو والا او ما ته نه نه ګور ما ته شاکر او په بل فلور کې کوښ او چې کوډه شو نو بیا هم کنزل مېزا زور سندې مې خدای دې به خو ما سمبر سره مې فیشا مې خدای سمبر امر ګور په خندا شو وې دا ستا په جېب پېښوا تا په پښتو کې وې پښتو نو ورته مې نه تا په نه شو نو وې دا بیا ولې به مې له مې سپک زه خدای والم ما له خو دو درې ټکې عربي راتلا چې اوس مې ورته یو څلور پنځه ټکې عربي ویلې وې او مې دا وکړې یو دیکې را کړې وو د لفټ نه بار ایسته او لویه میخه دا زمونږ د ښځو ورشي اوس په اسلام آباد کې وګورې ورشي وګورې اوس یې سلیم تباه او برباد کړل ابل اوس په دې ویډیو په دې تاسو به کتلې هغه هلک دی هغه لاهور والی یاره ډېر خالق دی هغه یاسر شامي دی که څه شی دی اغه دا اغه خدای نه اغه الک سره کتبه د اوچته کړي د پاغه لیکلي به ان مېری ہے مرضی اس کی خور زما د مرضی اده تاسو کې استا خور دوي او مرضی اغه د وی یاو تمانه دا نو و تاسو وي وې کدا بربند ګرځي بیا د اغه مرضی دوي بالکل ګرځي نه وې کدا بار چا سره شپې کوي وې کوي دې مرضی دا غي دا پرده خو مولیانو کړی ده دا مولا کړی ده که دا رب العالمین کړی ده وی دا پاکی ده یو پکی دا وی وی ہمیں اپنی ماں و بہنوں پر اعتماد ہے یہ پاک باز عورتیں ہیں اس پر ہم نہیں ڈرتے اگر رات کو کہیں گزارے ہم نہیں ڈرتے ان پر ماں وی صحابیات و نزیات پاکی دی امہات المومنین نزیات پاکی دی دا امہات المومنین دا پاکے اعلان پر رب العالمین کرے دی اتوئیبات و لتوئیبین داغی گوئی خو اللہ ورکی چی دا طویب و پاک دا او بیام اغی پاک خد متعلق رسول اللہ مبارک تا فرمائی یا ایوہ النبیو
قل لأزواجك وبناتك دي پاکو لونو تا فاطمه غندي لون عائشه صدیقه چه قرآن شهادت کی غیر پارا ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابی بهن پڑونی اور پسر دادا خذو بی ستری منس چه کئی ادب از پل ماحول لبرا شب خزنانا بیانو لی نظر نوٹ کی تا جارجنٹ پلو پتا کی پدر لو پتا کی جی منس کئی تا سر ویختی تی طول بارخ کاری سٹ اخکاری پکی مرے پک اخکار علاقہ در مفق فقہو کو لکلی دی کہ سالورم ایسا عورت مخکار شنو من نسے کی گی مکروحہ نسے کی گی نا ردی خدرے اندامون سالور طول خکاری نک پالش در خودست نکی گی نکری دا خیر دے ادھا نک ایسا شو جوس شو نک پالش خو پیدا پاسا پردہ پردر لگ زور دیور کبتے ہو دانگی نو سر غسل کی گی بے ستری و ناپوئیت کا بل پکی سے نقصان دے بل پکی دا نقصان دے چھے بد اخلاق ہم دے انتہائی بد اخلاق خضر کی بد اخلاقی دا سلو پر بس جاتا رہا بلے کا خبر خیرے کئی کے نکے خاون تا خیرے بچی تا خیرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی خضر پل بچی تا وہ سڑی نیا دے وی خضر بچی تا خیروں کی وی خدا نے ملکا اذا بچے کلم بالغ شی عزوان شی نو اللہ ملکی نا اقا مور و تناس دی چغی وی بچے دی ملکا اللہ وی وی داستا غا خیرہ وی جتا کڑے وی و اغا وقت کلا می وکا چوا ما نشکولا چی پخش و در نمیو شکولا دا مشہور دا حرم امام دی عبد الرحمن سدیس دا دی خپل تاریخ پلا بیان دی ویده چه ماشوم هم را کوٹ هم نظر روانو نو ما بروانه کون وی مور بی یو ذل اولاغ گلیو کٹوه بانده کلی و نو ما شگی واقشتی اولو که می مواچو لو کٹوه کی دا سمر روانه وی مور می ماتوی عبدالرحمن دی روانه ای عبدالرحمن دادی سو کل خو یر عبدالرحمن خودی دی حرم امام کا خیره ندکلی ما کرده ما تا به داد دعا کرده در حرم امام شه نو خدای در حرم امام که که نکن نو خذو که بد اخلاقی زیاده یو دیل بی بزرگ تیر شوی نو میده تا نخلو گنی دوا بی اخلاق مرد آمد هر جان جانان رحمت الله ری دیر نفیس انسان او تاریخ لکی چه دا آقا بی بی انتهای بد اخلاق جنگیالے شر شور آغا سر بیم جنگ کاؤ مریدانو سر بیم جنگ کاؤ دیرہ با او روس تو ہو ہو تاریخو گولا آغا دا وفات نفس دی بیا بلشے جوڑ شوید بیا دیرہ نیکاو دیرہ پا بر نفس او بس دا سی بالا شیشہ کاؤ یو مرید دیرہ خراسان نراغلیو نو دروازے ہوالا نو داوالا دا دنن آواز برکو وی سوکے وی دا خراسانی پلان کیم پیر سے ملاقات لراغلی میں پوٹی ورطا ہوا ہے بس اگی پہ آواز رو اس توی سوک پیر سوک نیک سالے دی جتا بے ازما خاون ازما حق نا دا کئی طور و تاسو مانا خاون بد رہا کردی او تاو سر پا جنگلو کی و پا زنگلونو کی گردی تا دیکھتے او دا سے غصے را تاو پڑک بیادیت نم واقعی خبر نی پہ ما مند کردی خدای دا سب پا جنجال وڑ خدا بارا پسی رو ندی ویچی دا سے باروا تا مولیدانو تا پوسو کو ویچی پیر سے پودی زنگل تا تلے وی زنگل تاو پسی لان ویچی لانا مز پیر سے پز مری دا پاسا سور دے جم دے از مری او مار و سر دی پاقی دا از مری دا سی وحی وی حق حیرانو درے دم وی پیر سے ویچی لکا ولی حیران ونا آئی تماشی تا وی میں چی سیف حیران پا دن چی مار و زمری دی دوارا قابو کردی دی و خدا نشی قابو کردی مگنا خوی اڑو ویستا لیک سات خبری میں کوشت مرد رزی گی استاد کال تلوی سلیرش گینتے دول اسمیاش دی جن دی و سر دی بلا سر جن سنگ تیرے اگو شر مختے وی اغرات سوی وی اغرات وی ادا دا دی خدی پا بد اخلاقی زمان صبر دی دا مقام خدی را کردی یو علاجی دی چی طلاق پا لورکم خو ما تا پتر که طلاق مورکم پا دی پوٹ پاتونو بگردی و پا گناہ کی با مبتلی زب ایک باعث شم بس ما تا خدای پی خکڑی دی گزارا بکم دا خو ما تاریخ کتلی خدا بلا خبرا کتاب کی منہ دلی دی دا می دا مشرانو نوری دلی دا اس چی دا تکو دا ما تا ما چی تن دلی دلی یو دل کور تراغی نو خدای و تاوی تم زانتا نیک وی بس برگ وی پیر سیم
خدای ما خودان ته نه دی ویلی خلق وی بیا څه چل شوی وی پیراغ او چې دا په هوا روان و د په ځمکه تندې توله او ځان ته پیر وی ما خو نه دی ویلی خلق وی وی بیا ورته وی چې ښه دا په هوا روان و دا منې چې دا د خدای نیک بنده دی بزرګ دی ولې به نه منم وی قسم په خدای چې دا زوما اوس هم منې که نه وی دا ته وی وی دا پیرې ځکه کږې وږې وی منل خو پکې نشته زما یو دوست پروفیسر ډاکټر دی پېښور نو ما یو ځل ټېلیفون ورته وکړ لږ بیمار وم نو ما ورته میډیکل سپیشلسټ نو ما ډاکټر صاحب کلینک کې زه درځم وایي چې ما خو کور والا روانه کړی ډاکټر نه او ته راځه کلینک کې کښېنه زه درته راځم ښځه یې نیکه ښځه نه ما نه د مسلو تپوسونه هم په دې موبایل کې نو ما یې ولې ډاکټر دې بیمار ډېره ناجوړه ده یاره سړی وي ډېره نه ده ناجوړه ټوخېږي وی ما ډاکټر نو مې ستا ټوخي ده خو تا یې دمونږ راځو بل څه دله زما لږ مرۍ خرابه ده تا له را روان یم هغه ما ته وخاندل وي موبایل مې کړې خو لو کړې دې خبرې دې اورې احتیاط سره خبرې کوم مې زه مړه ته به ته یارېږي زه ته نه یارېږم نو ما ته وایي وی مولوي صاحب وی دا خبره دا اورې وي ته موره وی ما ته وایي چې ته خو کمپوډرې ته په څه پوهېږې ما بل ډاکټر نه وایم بد اخلاقي په ښځو کې انتهای زیاته او یو بل مرض څلورم هم پکې دی چې هغه ناشکري ده د دې خو رسول الله مبارک فرمایي وی ما ته الله پاک دوزخ وخو پیدا اکثر اهلها النساء زیاتې پکې ښځې پرتې وي نو صحابه تپوس کی بما یا رسول الله ولې دا ښځې دوزخ کې زیات مقدار کې پرتې دي وی بې کفرهن دا د دې د ناشکرۍ د وجې نه ناشکرۍ وی یکفرن الله دا خدای نا شکری کئی نا یکفرن العشیر دا خاون نا شکر دی حضور پاک فرمائی 1400 سال روز تو خدی دا غوی وی کدا زمان دا بلا شیشکی دی دلی بنا سب فرمائی وی لو احسن تا الى احدا هن الدهر کدی خدی سر طول عمر خسلوک که لکا منچی ولا کو جامع روڑے پیزار روڑے ڈاکٹر لے موزے دا ہر سغمے کے او سمرا اتمن کا شیئن دونا پوٹینے غندی غلطی در کی سیکل پوٹینے نو سوئی مارا ایتو من کا خیرن قد تو اے سڑی تانا فما پا جن کے چتا خیر ندی لی دلی خرواز مستانا سی نکلا نو بندہ وئی چے کوتاک وی خودا کٹ دا بازو پشان او پد املا میں وقت کی خو دے چے خبیس دور خیر ندی رسے دلی دا بنگلہ کے چے اسے گدا دے پلار جوڑا کرے دا وګدو پوندو والا کېږه چې ټکار ته وباسي دا د پلار روړي دي دا جامع پیزار او دا ډاکټر او دا میوه سیوان انګور چې خوري دا د پلار روړي نو دا ناشکر اوس د دې ښځو د دې بیمارو علاج به په څه کو ډېر مخکې یو ځای کې مې بیان کوم علاج به څه کو یو بابا وازو کوئی کوتک دی خدای لري نه بابا دلته دا چغه وی ته کور د ووایه والله که ته شپه وکې که کور دې له کوتک نوم واخېش اوس بسې روزې لځې او یا به چلې لځې بیا به دې کور کې ځای نه چې ځای نه بیا به خامخا څه به کې مونږ خو د جومات کې نه پرېږدي وال علاج نه دی روان ښه دې به وهې نه په دې زمونږ خلکو اسلام بدنام کړی دا خزی چی کم دا مارچو نکی دا وی یو وجه دام وی وی سالی خزی وی او تکی ہے نا شریعت کی دا خزو متعلق در تاوی قرآن شریف کی رب العالمین فرمائی واللاتی تخافون نشوزهن فعیزوهن صرف ناشیزه خزا یادی ناشیزه پیجنه نشوز ستاوی موخه عام معنا مفسرین فرمانی کو نه د نشوز معنا د تاو کو یو دا چې کوم خزه خاون درا برغیږي دا خبره کې یو جواب ورکړي دی خبره کې یو جواب ورکړي ناشیزه یو داسې خزه تا وای او دویم هغه خزه چې فاسق ای سرو سره خبرې کوي بے ستری کوي بے پروايي کوي لکه د زمانه کې په موبایل چا سره خبرې کوي سرو سره صرف د دې خزو بیا سوی ورې کټوی کې چې مالګه زیاته کمه شو په دې ډبول نشته وال نشته ان ګولې ته توی شو وال پکې نشته بالکل نشته دا غلطستان هم کېږي او دا هغې نه هم کېږي قصدن پیدا نه کړی دغه ناشیزه ښځې سره به څه کوم چې خاوند ته برغېږي او فسق و فجور کې مبتلی نو قرآن شریف فرمایي عیزوهن الاول خو ته نصیحت وکړه
او که په نصیحت کارونه شو بیا وهجروهن فی المضاجع، ملاستت جدا کا کټ جدا کا. هم رسول الله مبارک فرمای وی چې تاسو د خدای سره روانه کوي په کوټه کې دن روانه او کې کوټه به نه بدله حجره ته به بار نوزی بیا روانه زیاتیږي شیطان دواړو ته وسوسې اچوي په کوټه کې دن نه دی ملاسته جدا کا نو زه خدای به روغه وکړي. رسول الله مبارک یو ځل بالخانې ته هم ختلی دی یو میاشت لپاره، لیکن هغه په دیني امر روانه وه یو او بل بیا د هغې نه پس جرګې نه دي شوې چې موده تېره شوه په خپله راکوشو جوړه شوه.